سلام ده نن سهار ده نه بجو خبرون ته موزه سمی الامینی هر کلی وایم ټاکل شوی نن د ولسی جرګې د اداري پلاوی د ټاکلو په مخه ټاکنې تر سره شي د ولسی جرګې یو شمیر غړي وای د اداري جرګې د مشرۍ د غوړوي لپاره نږدې لس کسان ځنه نوماندان کړی دي ل بل لوري مشران جرګې د ولسی جرګې له غړو غوښتي چې خپل اداري پلاوی ژر تر ژره وټاکي څو په دوړ جرګو کې د قانون جوړونې بهیر ونه دري د روسیې ولسمشر د امریکا له بهرنیو چارو وزیر سره په کتنه کې د افغانستان د مسئلې حل یو پیچلی کار بللی او زیاته کړې ده چې طالبان د پیاوړي کېدو په حال کې دي. ولادیمیر پوټین په دې کتنه کې چې تېره ورځ په روسیې کې ترسره شوې په افغانستان کې د واشنګټن او مسکو ترمنځ د ځواک برابروالی هم مهم بللی دی. د روسي رسنیو د راپور له مخې په دې کتنه کې ښاغلي پامپیو په افغانستان کې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه ستایلې او زیاته کړې ده چې دغه لړۍ هم کولی شي د همکاریو یو ټکی جوړ شي. د زابل د شملزو ولسوالۍ اړوند پر ډیورن کرښې د افغان ځواکونو او پاکستاني او ملیشو په ګډون د دولت د وسلوال مخالفینو په نښته کې څلور پاکستاني ملیشي او شپږ وسلوال مخالفین وژل شوي او اووه نورې ټپیان دي. د کندهار امنیه قمندان تارین خان وایي دغه نښته تېره ورځ سهار وروسته له هغې پیل شوه چې افغان سرحدي ځواکونو د یادې ولسوالۍ پر ډیورن کرښې د اغزن سیم د غځولو مخنیوی وکړ. د نوموړي په وینا په دې نښته کې چې د مازدیګر تر دریو بجو دوام وکړ د پاکستانیو ملیشو په توغندیزو بریدونو کې دولس ولسي وګړي هم ټپیان شوي او افغان ځواکونو ته پکې زیان نه دی اوښتی. د افغانستان لپاره د آلمان ځانګړی استازی وایي اساسي قانون ته درناوی د افغانستان د ثبات کلي ده. مارکوس پوتسل تېره ورځ د هېواد د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره په کتنه کې له طالبان سره په دوحې کې د کتنې له راپور ورکړې وروسته زیاته کړه چې آلمان غواړي په افغانستان کې د سولې ټینګښت په برخه کې فعال رول ولري. د هېواد د بهرنیو چارو وزارت سرپرست له افغانستان سره د آلمان له مرستو د مننې تر څنګ هغه هېواد د افغانستان ښه ملګری هېواد وباله. کورنیو چارو وزارت وایي په بلخ کې د طالبان یو مشهور قمندان په یوې نښته کې وژل شوی دی. دا قمندان چې ملا خادم نومېده تېره ورځ د بلخ ولسوالۍ په بوکه سیمه کې له افغان ځواکونو سره په جګړه کې وژل شوی دی. د عامه امن پولیسو د ریاست ویان جاوید نیازی زیاتوي په دې نښته کې د نوموړي یو کس ټپي او یو بل یې نیول شوی دی. د ملکې ګوهرشاد بیګم له 1599 تلین څخه تېره ورځ په هرات کې په یو لړ مراسمو کې یادونه وشوه. په دې مراسمو کې یو شمېر میرمنو ملکه ګوهرشاد بیګم د تیموریانو په پیر کې یو له تاریخ جوړونکو او اغیزناکو میرمنو یاده کړه او ټینګار یې وکړ چې دمګړې هم د میرمنو د ودې لپاره موقعه برابره ده او له دې موقعې به ډېره ګټه واخیستل شي. ملکه ګوهرشاد بیګم د شاهرخ میرزا میرمن وه او د 1340 تر 1450 کلونو پورې په هرات کې په ګډه حکومت کړی دی. ما این محفله برگزار کردیم که هم او چهره تابناک و مؤثر دوره تیموریا دوباره زنده شوه در ذهن مردم و بستر برای رشد و انکشاف مساعد هست. وقتی در عصر تحجر و عصر بسته ای که ملک گوهرشاد بیگم زندگی می کرد توانست که یک انقلابی به وجود بیاره و رنسانس شرق قلم بزنه، در عصر امروزی باید به مراتب زنان فعالیت های گسترده تر، مهمتر و ارزنده ایر به از خود به تاریخ به یادگار بگذاره. در تردیم حال روسی خبرونه تربیم و الله عمل.